الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال الحمد لمن قدر خيراً وخبال والشكر لمن صور حسنا وجمال فرد صمد صفة الخلق بريء أزلي سرمدي خلق الخلق كمال ثم نشهد الله لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا منازم له ولا مناظر له ولا مداني له ولا مجاور له ولا ضد ند جد جد جهد لا ولا مثيل مماثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا وأحبنا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون وقال تعالى وإنك لعلى خلق عظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جس دور پہ نازاں تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے اوروں کو جگانا یاد رہا خود ہوش میں آنا بھول گئے منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے انتہائی قابل عزت قابل احترام علماء کرام طلباء عظام اور دخال رد مدرسے مدرسہ تحفیظ القرآن طلباء کرام انتظامیہ حضرت قاری صاحب
او د ګرد او نواح نه راغلي مشرانو کشرانو ځوانانو السلام علیکم. په دې علاقه کې تاسو د مدرسه دا تاسو د دې علاقې دینی خایست دی، په دې باندې دا پورا علاقه خایسته ده او دا تاسو د پاره د عزت یو خال دی، زینم خال دی ادا هم ستاسو د عزت په مخ باندې خال دی او کوم موزمین صاحب چې بیانو کو دا غیر ډیره لویه مدرسه ده هغه د دې علاقې د سرتاج دی. الله دې دا مدرسې دغه شانتې قائم دائم لري او په ترقۍ دې لري. لوی کار دا دی چې قرآن لوستل کېږي بیانېږي او نن په دې ځای کې زه دومره خوشحاله شوم یو داسې ښایسته رونق ستاسو په بچو باندې محنت شوی دی او په هغه محنت سره داسې تیار شوي دي لکه زلی. یقینا چې د انسان نه په حقیقي معنی سره انسان جوړیږي نو په قرآن جوړیږي او انسان کی چې انسانیت پیدا کیږي نو هم په قرآن پیدا کیږي. د قرآن نمخ کی د معاشرې څه حالت، د خلقو دین سو، عقیده سو، ایمان سو، شرم و حیا سو او غیرت سو. غیرت عالم دا دی چې په ګډه ویزه باندې جنگ شروع دی، په اوښ باندې او په سوونو کاله روان دی او په کې نسلونه ختم شو. او دینی غیرت هغه ادا دی، دینی حیا ادا ده چې د کعبې نه طواف کوي او په بربنډه سړي په دماغو کې نه راځي چې راته څنګه چلو بالکل بربن لگڑ طواف کئی او وی چې بس دا پتی جامو کی من گناہوں نہ کو نہ دا جو گناہوں نہ لط پت جامے دن نہ دی شوڑے دا ببار کی دو او پکم بدن جی گناہ کو اگر بے دن دل پس لگڑ جو آ دا اللہ پور دے او سیدہ پکی بوتانو تکی دا دا رے حالات تے او مینے محبت عالم دا دے چې د بلار د لور سره څومره محبت دی د اولاد سره او دا بدبخت به راپاڅېد او ژوندۍ لور به بوتله او ژوندۍ به خښه کړه. ژوندی سړی یو حیوان هم نشي خبرې او بیا بچی بچی خو چې د سړی مړ شي. زمونږ یو دوستو ماشوم غولې زوی مړو په ډېر سخت پکړو او ډېر لکه زب ته څو جړلې نه ډېر حوصلې والا او صبر والا زوم تر نو جړ لاګه بسترګه کې ماو کې ونل خو چې کله دا بچې دا غدې خاورو ته سپارو چې خاورې په واچو اچولې په دغه ټیم کې په جړل ما ته وی چې ډېر سخت جړ مې او صبر مې وکړو خو چې په دې دا خاورې ور اړولې نو پجڑا نو بچی اولاد چی مرشی دا خفولو بغیر چارا نشتے او پندر اٹیم کی دا فلار پجڑا او دا دیم و عاشری فلار اگا بلور روا دکڑا او جندی بے پکندہ کی کیل خو پسر بے لوئے کانے روا چی اللہ ارادہ اگرہ چی دا خلق دا تیرے نراوی جی اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لے یو داسی کتاب ورکو کہ ہم کتاب اللہ ہم کلام اللہ یو رنا دا یو نور دے دے ورکو او سوئی کہ یا من ربك
پیغمبرا اے رسولا بلغ ارسوا الامر لابقاء الفعل لا لایجاب الفعل. دلتا امر یوازے دو وجود پارا ندے کہ بس ہو رسوا اخلاق شنا بلغ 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 ما تم کا حیان اے پیغمبرا کہ ترسو پوری جنبے نو قرآن با بیان ہے قرآن برس ہے اے پیغمبرا دا قرآن بیان کا دا ارسوا وَإِلَّمْ تَفَعَلْ فَمَا بلغت رسالتا کہ قرآن دیو نرسو نکو اشت جما پیغام بے ندر سولے زما پیغام کے رسی نو دا قرآن پا ذریعہ برسی دا انسانیت کا ہدایت رازی نو دا قرآن پا ذریعہ برازی دیکی کچ دے رحم دی پیدا کی گی نو دا قرآن پا ذریعہ پیدا کی گی دیکی اخلاق پیدا کی گی خیستا اخلاق خیستا عادات پیدا کی گی نو دا قرآن پا ذریعہ پیدا کی گی زکا جب قرآن دا بہترین اخلاق و مجموعہ دا زکا خود ام المومنین نچا پا پوسو کچھ ام المومنین دا نبی کریم اخلاق سو جسی شیطہ پوسو کو دا اخلاق دا نبی تا پوسو کنچ نم المومنین وی اما تقرأ القرآن اید اللہ بندہ دا قرآن نلولی دا قرآن تلاوت نکے وی مور قرآن خود رضی و دشپیہ وی ام المومنین وی وارا کان خلقہ القرآن دا طول قرآن زماد نبی اخلاق دے دا طول قرآن دا نبی اخلاق دے قدیر والا خال والا ہوا رہے قرآن دا نبی اخلاق سنگ دے قرآن دا نبی اخلاق سنگ دے دا کاتا واری مطلب دارے قرآن چی کم کم خوبیان محسن اور محمد ذکر کری دی قرآن چی کم کم عادات دا غیر تعریف کرے دے دا خوکارون تعریف چی دا قرآن کم کرے دے اگر طول خکارون محمد الرسول اللہ پا قبل جن کے پیدا کری دی یعنی قرآن چی سویلی دی نبی آگا کری دی قرآن چی زویلی دی نبی آگا کری دی او قرآن چی کم شیف بند کرن لے دے دسن ایمان کری دی نو نبی داغے نظام ساپ لے دے قرآن دا نبی اخلاق دے او قرآن معمولی کتاب نرے قرآن دیل و یعظیم کتاب دے زورت عظیم نیم یوازے پخبل اللہ وی وَلَقَدْ آتَيْنَا كَسَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ اے پیغمبرہ ما تعالیٰ قرآن عظیم در کرے دے کہ قرآن عظیم دے او دا عظیم قرآن دا محمد اخلاق شو نوز دا محمد اخلاق اللہ وی وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ اخلاقو پا اعلی درجہ باندے فائد انکا لزو خلق عظیم ندیویری انکا لزو خلق عظیم ندیویری جتا عظیم اخلاق والے نانا انکا لعلا علا دا استعلا دا پار راضی انکا لعلا خلق عظیم مانکو مادمینی نڑکا یعنی اے حبیبہ ستا کردار ستا اخلاق ستا اخلاق تم رو جل شیری کہ دا اخلاق چکم درجیوی آلہ اگر کت پاتشی ستا کردار دا غید بری لار علا خلو کے ناظر نو چھ دا اخلاق دا پیغمبر دی نو دا قرآن والاو اخلاق پا خیستا کی گی کنا اوئے مولی دا ماشومان بچی ماشوم کار پورتا کیتا دی لگی جدی مستی کوئے دا ان دے قرآن پا وجہ سو مرا خیستا اخلاق و سرات ہے او یقینو پہ ماشومانو کے ہم عمر بچی ادھر ہوئے
خود قرآن والا اخلاق اور عمل داغر ناس کا پاس تو بالکل جدا ہے. حالانکہ لاپ مانے ہوں نہ پی لاپ ترجمہ ہوں نہ پوئے گی خود داغا آداب بدل شو اور چپیائے پتی پوش داغا اخلاق بدل شو دادا سی کتاب جدا اخلاق بدلی اور دو نبی کریم اخلاق قرآن دو نبی اخلاق قرآن سنگو یعنی دا سے جب قرآن نور دے نو نبی سراج منیر دے قرآن واز دے نو نبی واعظ دے قرآن ہدایت دے نو نبی ہادی دے قرآن رحمت للمؤمنین دے نو نبی رحمت للعالمین دے قرآن دا علم خزانہ دا نو نبی دا غا علم دا عمل خزانہ دا قرآن متن دے نو نبی زندگی تفسیر اور شرح دا او کدا وے قرآن اجمال دے نو نبی تفصیل دے او کدا درتا ہوئے ما جب قرآن روح دے نو نبی قالب اور بدن دے او کدا درتا ہوئے ما جب قرآن دے جنتی رولو نقشہ پیش کڑے دا قرآن دے جنتی رولو نقشہ پیش کڑے دا نو نبی کریم پدغ نقشہ کی رنگ ڈکڑے دے تو اس کا مطلب یعنی قرآن خدا ہوئی چی مجھ گوا خدای ندیوی لی چی سور کا تکوا دا نبی خود لی دی قرآن دا خوئی چی تواب کوا حکم ذہن شروع کئے سو چکر میں لگائے دا نبی خود لی دی قرآن دا خوئی تا تا تے حج کوا خسنگ بے کئے دا نبی بیان کری دی قرآن دا ہوئی چی زکاة ور کا خدای نے دیویری چنے صاحب پہ سمرے کال باپی تیری گی سمرہ بے ورکے دا نبی خود لی قرآن قربانی خود کر گئی خو قربانی ساروی با کم کم وی قربانی ساروی عمر با سو وی سو سو گسان با پکی شریکی گی و چا چا با قربانی وی و پچا بند وی دا چا خود لی ری دا نبی کریم نو پدغا نقشہ کی رنگ محمد رسول اللہ باپ العمل سر ڈکڑے رے او کداغر تو احمد خال والا و دیر والا ہو چی گورئی نو دو قرآن دی سو دو قرآن دی یو ساکت قرآن خاموش قرآن غلے قرآن دا ساسو جمعات کے پروتے دا تاسی چی تلاوت کوئے دا ساکت قرآن یو دن ناتے قرآن چی خبری کئی نو ساکت قرآن ساسو مخی دے او ناتے قرآن گورے نو محمد الرسول اللہ دے دا تشبیح ماور کرتا خدا مزدان نو مدور کرتا تو گوئے چھے نبی لہم تشبیح ورکڑا دا مادزان نا ندور کرے حافظ ابن حجر اسقلانی رحم اللہ لکھئی دی با امام شاہ ولی اللہ محدث دیلوی رحم اللہ لکھئی دی امام الانبیاء دا حجرت پشپر روان دے اور سرائیان غار ابو بکر صدیق دے واقعی صدیق و صدیق صدیقین دیر دی خو صدیق اکبر یو دے صدیقین دیر بھی خود صدیق اکبر یو دے او آغا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو دے دا جان مال اولاد جدا جگی جگی وطن چمن امن ہر سر پا پیغمبر باند قربان کری دی سشے چرا غلے دے دے شاک شوے دارا نبی کریم سرا روان دے امام ابن کثیر اپل کتاب تاریخ البدایہ و نہایہ کی لکھی دی جن نبی کریم روان دے نو ابو بکر صدیق کل مخی کی کل رستو کی کل یو طرف تک کل اول طرف نبی کریم ہوئی مالک یا ابا بکر اے ابو بکر تو ولی تمرا پا استراب کی مخی رستو دیخوا دیخوا کی گی ویا رسول اللہ دا استراب دا مخ کی رستو کی دل چی دی دا ستارت و جی دی وی آغا سنگا وی یا رسول اللہ تا دا اللہ امانتی او اللہ ماتا والا کڑے زکا چی زمان انتخاب ستا دا ملگر کیا دا پارا چا کڑے دے
اللہ کڑے دے نو زب سوچ کی ما چ دشمن بدمخ کی ناراضی نو ز زستا مخ کروان چ کہ پما وا رول کی خود تے بچی خود بیا دا سوچ کم چ خی طرف نہ براشی نو ز دے طرف تروان چ او چ دا غالی خیال راضی نو ز آغ غالی تکی گم او پدکا د ناموس رسالت د ذات تا پیغمبر تحفظ کوما مخ کی رستو کی گما ہر طرف تا قربانی دل ل تیار اسے خنوئی شاید یا تو صدیق کی صداقت کا اقرار کرو یا تو صدیق کی صداقت کا اقرار کرو ورنہ لازم ہے کہ قرآن کا انکار کرو اب من ہے نو صدیق اکبر اور نبی کریم رواندی غار تا ابو بکر صدیق مخیلان غار صفا تو او یا رسول اللہ راتن دشے امام الانبیاء ورتن دشو صدیق اکبر داسی لتی ہوا لکینا او یا رسول اللہ سر مبارک تے زمان جولے کے کیرے نبی کریم دا ابو بکر صدیق پا جولے کے سر کے خو او ستڑے انو آرام او کو ادشو نم تک قضے کے دا تو آڑا محدثین لکی ابن حجر اور امام شاہ ولی اللہ سوئی وہی چھے دا صدیق پخیق پا جولے کی دا نبی سر مخدا سے اخکارے لگا چاچے پر رحل کے قرآن کو لاؤ کرے لی ماوی یو ساکت قرآن دے یو نات قرآن دے نما تشبیح غلط نلور کرے اور یو پل دلیل اللہ در کوما امام الانبیاء مدینہ کی دے بیمار دے او آغا بیماری چپ آغا بیمارے کی بیا نبی کریم دا دنیا نا رخصت چھوئے دے صحابہ رال یا رسول اللہ جماعت کے خلق انتظار کے نبی علیہ السلام ہوئی ہوں اصل الناس اگر اللہ ہم ینتظرونک ساپا انتظار دیا رسول اللہ نبی کریم ہوئی مروع باپا کریم فلیو صلی بن ناس ابو بکر صدیق تا ہوئے کیا تھا جی فلیو صلی بن ناس جی مورکا زما پجا نماز ادرے گا مختش جی مورکا صدیق اکبر مختشو جمع شورو دا ابو بکر صدیق مجھ گئی نبی کریم رو ہونے لگی طبیعت برابر شکر نو پا مسجد نبوی کی دا نبی علیہ السلام حجرہ چی دا چی کم خلق تلین آگو تو خوب اندازل لگی او چی کم نئی تلین اللہ دی زمان سر ڈول بار بار بوزی آمین دا اول صفتے او چی دیکھ کیے نئی دا مسجد نبوی نو گو رہے مخی تا نبی علیہ السلام ہو اللہ تعالیٰ علیہ وسلم روح نے پردہ دا سے برکڑ لا چھ پردہ برکڑ دا کیر گئے نا مخ مبارک چہرہ مقدس اللہ اکبر کیا کو عجیبا مخ چھ مخیرہ باہر کو دا سے چھ سنگیرہ باہر کو صحابہ تے ہو کے تلدہ سے کو مجمع نظر ہوا چھو چھ جمع ولانا صدیق اکبر مخ کی دے صحابہ ور پسیری روغن نے مسکیشو سب اول کی چکم صحابہ ولار دی امام بخاری دا روایت چھ دے جل دون کے نقل کرے دے وی چھ منچ دا نبی مخ پکڑ کے کی دا سے کتو پخانداشو ننیز دیوا چھ منگ موز مات کو نبی کریم پسی ور منڈ کرو جمر منگ گڑوڑ چھو پدے مان لکے وہ نبی کریم دوشو چھ موز کی فرق را دی نو پردے کتکلا در ٹیم کی دا صحابہ والفاظ دا دی چھ دا امام الانبیاء مخچ دے دا پتے کڑکے کی دا سے زلید لگا چاچے دا قرآن نسخہ کولا اکڑی وی سبحان اللہ لگا چاچے قرآن کولا اکڑی اللہ تم رہے جوڑ ربط دا قرآن سر راغلے دے انتا سے معلومی کی چھے دا قرآن سورت دا نبی سورت تے یو سین سر یو سوال سر دا قرآن سورت دا نبی سورت تے آو دا نبی سورت دا قرآن سورت تے وہ شوئے کہ دا نبی عظمت معلوم ہوئے نو دا قرآن نے تپوس ہو گئے آو کہ دا قرآن عظمت معلوم ہوئے تو محمد الرسول اللہ نے تپوس ہو گئے عزیزانو عرض میں دا چھے اخلاق دا پا قرآن سنو اور چھے قرآن اکبر بچو تا ازدہ کئی
ګوره زه خپل د اکثر ملګرو ته وایم ډېر داسې کره ته تللی یم په کالج کې په یونیورسټۍ کې هم پروګرامونه کړي دي پېښور کې کالج کې مې هم کړی دی یونیورسټۍ کې هم کړی دی اسلام آباد اسلامي یونیورسټۍ ته ملګرو غوښتل یم تللی یم دغه شانتې د دنیاوي طبقې ته نور هم تللی یم د هنګو پولیس ټریننګ سینټر هغې ته لاړ اته 9000 پولیس دي هغې ته مې هم دا خبره وکړله هغې ته خو مې ډېره سختي هم وویل ما ورته وویل چې تاسو ټیک شئ د پوره پاکستان کې نو داسې اثر ګوره قرآن اثر لري داسې اثر چې پولیس ګورې خلکو خدا ډېر بدنامه کړي خو چې د دې جامه کې کوم ښه خلک دي که نه نو د هغې د زندګي چې ده دا یو مسلسل جهاد دی داسې کار یو سره تلمه ستاسو د پروګرام ته نو زه لږ لیټ ځکه شوم ستاسو د ډېر ډي پي او چې دی نو هغه سره ناست وم هغه راله دعوت راکړی وه نو ګپ شپ نو اوس دا یو ډېر لوی افسر دی خو هغه نه لس کتابونه لیکلي او په اسلامي موضوعات کې لیکلي پولیس کې دنده داسې کتاب لیکل چې حلال او حرام باندې کتاب رشوت باندې کتاب لوی لایبرری ده داسې ځان له مطالعه نو چې کله دا خلک په قرآن تیار شي بیا د غلاظت نه د حرام نه د دې څیزونو نه هغه لرې ګرځي او پاکیزه ژوند تېری نو زه اکثر د کالج یونیورسټۍ طلباو ته وایم زه هر ځای کې سبق وایم قرآن چې دی دا ستا ضرورت نه دی دا ستا ایمان دی د دنیاوي ضروریات دي دا جدا دي قرآن به داسې نه ګڼی دا ایمان دی د دې نه بغیر چاره شته دی نه او که د دې نه ناخبره یي نو بیا به مور او پلار وژاړي اکثر زما یو ځل را روان وم پروګرام له تلم د کوره داسې وتم یو کس ګاډي دروازه یې راله ونیوله ودرېد بوډا و چړلی ما ته وایي چې مولانا صاحب خبر شې منن مقابله غسل ورکړي خو چې هغې غسل ورکوي نو دا پوره دنیا یعنې په میډیا باندې راځي هغه هم خبر شي مه یاو بس په ژړا شوې چې دا غټه روز ده نو خدای دې زما د زوی تباه او برباد ما ورته وویل خو داسې لاس کېښو نو بابا دا څه وایې وي مشر زوی مې دی بال بچه دار دی د ښځې په موجودګۍ کې نن زه وهلی په الله یقین وکړې زما د پښو نه دا ځمکه وتښتېده دا دا و خود نه راتلو نو مې بابا زوی دې جاهل دی او که تعلیم یافته دی وایي چې زوی خو مې څوارلس ویلي دي مې قرآن یې څه ویلی دی قرآن ته دین ته خوړو کینی نه نو مې د هغه قصور دی خو ستا هم دی چې لږ خو به دې ورته دا هم ښودلی بیا به دې کاته خپل عزت بیا به دې مینه او محبت هم کاتو ستا کور کم کور کې چې یو عالم ګرځي یو حافظ او قاری ګرځي دین والاو دا کور کور نه دی دا د جنت یو باغ دی دا خو ډېر عجیبه کور پخوا یو وخت و چې بچي زامن و با لوڼو با مور او پلار ته خبره کوله نو یریده به سر کړه ته به سوچ کو چې اوس د پلار ته خبره کوم څنګه به چې څه به راته وایي دومره به اوس حالات داسې بدل شو چې پلار زوی ته خبره کوي نو ټوله شپه سوچ کوي چې دې زوی ته دا خبره وکړم او که نه او که ومې وکړه نو څه به وایي د زوی نه یېري سر کړه ته سوچ کوي چې څه نه کړه زوی ته یو خبره وکړم مخې ته راته ودرېږي ولاړ دي ځکه یېري معاشره دومره بدل شو چې پلار زوی ته په خبره کې یریږي نو پوه شئ چې اخلاق نشته تباه او برباد دي د یار دوست قدر شکې د مور او پلار نشته د اکبر الابادي شاعر دی که نه ډېر د پایې شاعر و کور ته یې چرته د زوی ملګري راغلي نو ډېر په غلط پوزیشن کې راغلي
خپل کار کوي زه نشته کو هغه تل دي د کالج په کینټین کې اصول دي باچې کاتنه پلار یې ناشته و زه یې ناشته خو پلار ته دوی ته پته نشته چې ابو جی هم ناشته هغه ملګری راغلی یاره موږ هغه رستا کور ته راغلی و پلار دې نه دی سړی هغه خو سړی کور استلی دې نه نه خفه کېږی ما زما پلار چې دی هغه خفتي شوی دی منتل شوی دی پاگل دی منتل دی خفه نه شی که زه کور وم او تاسې راغلی زه به ستاسو عزت کوم پلار یې واورېده چې او لوی مې کړو ومې ساتو اوس څه وایي چې دی څه دی هم منتل شوی دی خفتي شوی دی اگر راغی د زوی په ډایري کې یو شعر ولیکو څه وایي وی ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جن کو پڑھ کے لڑکے باپ کو خبتی سمجھتے ہیں داسی کتاب ہونا قابل ضبطی داسی رول پکار دی کوئی لولی ہو بیا پاسی ہو کلا تو ویلا لے ونے وی لار تو ایدا جاہل ہے زان تو ایدا لوئی نانا تک ہر سومر لوئی شے خود پلار نہ لوئے کی گئے ناغ بچے بیا ہوں میں کیا اکبر اللہ بادی تو ایدا سکول مخالف بھی نستے اگر ایدا سڑیا دے دنیا کے خکار دا گئے چیو سڑے اصلاح کے خلق کوئی دیدا نہ بنے دا سیدا ہو کر ناغر ایدا سکول کالج اصلاح کو رہا نہ لوئے سکول کالج نہ مانی مخالف کی تو در مولا اصلاح کرو آگا پیدا مولیانو دشمن دے او کرو تبلیلی اصلاح کرو آگا پیدا چی تبلیل نمائی تو زمان اصلاح کرو جزو بردان دا زمان دی معاشرہ کی دا کمی دا من ویو چی دا بل اصلاح بکو خو زمان بس بکو کرو زمان خوص رسلی دا لے گا زمان دا اصلاح کو ضرورت نشتا ہو نو عزیزانو چاور توی چی تنمانی اگوی نا زمان دا دو آرزے تم شوق سے کالج میں پڑھو پارک میں پھولو تم شوق سے کالج میں پڑھو پارک میں پھولو جائز ہے غباروں میں اڑو چرخ پہ جھولو بس ایک سخن بندہ عاجز کرے یار اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو عرض ہے کہ سبق ہے تعلیم حاصل ہوا وہ اللہ میں روا اقبل حقیقت میں روا کہ دو ٹھیک اس دک یہ نبیہ ہوئے کہ اس دک اٹھ شے ماں نا اقبل حقیقت میں روا عرب میں دا کہو دا اخلاق ہو جو ربلو کتاب قرآن دے او نبی کریم دا قرآنی اخلاق و مظاہرہ کرے دا سڑے حیران شی امام الانبیاء جمعے دے یخنی دا مال تقسیمے حضرت انس نا روایت امام بخاری نقل کرے دے مال تقسیمے سب بیت المال غلا غریبانان را روان دی دیکیو بانڈا چی دا گئے کلو بانڈو خلق چی دا چی دے دا نمبر پروائے نہ دے گا یہ دڑا کا خبر ادا چی نو دے چراغل دے نبی علیہ السلام دے شاہ ندا سے سادہ رکھو لے پھر رہا دا سادہ ری نیولے دے ادا سے حضور رہا چی رائے کو نو دا گیا دا غاڑا دا نبی کریم کو مرے کے خفر شو نبی علیہ السلام دا مرے دا جائے زخمی شو بھی نبی جائے شو خفر شو نبی علیہ السلام دا سے غطہ اوپر کر اسے چل لے اسے چل دے ماں اتوئے اتوئے اخان نویس تھی دادا غلے ڈکتا ہو رہا اتوئے اخان میں آویس تھی دادا غلے ڈکتا نبی علیہ السلام ہوئی دا تم رلوئے غلط ہاں رکب دے ہو کوئی یری گی نا کہ دا کار میں ہو کس بتا دے سر دے عملی یری گی نا وی نا نا یری یری گی نا وی نا وی ولی نا یری گی دے وی زخبر شیم چتا دین سانے چد بدلے بدلا د بدے بدلا پ بدے سرنور کہے پنے کہے او پے سان سرور کہے چتا ہوئی نبی کریم پخنداش نبی علیہ السلام پخنداش ہو اے وے ور کے دا
ورکه چې دې سو غواړي ورکه دا خلا دا به ما تاسو برداشت زه چې مې وو دا سه مجمع کې مې بیان وکړم یو مشر سره دې نو دا الله بنده خو مخې ته راځه سلام کوي ټول لګیا دي نو زه به شاته نه څادر دا کاږي ما سمې راوښه محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخبل اخلاق خودلی دی طلبا ناس دی اکثر دے طلبا تم دا خبر تاسے اخپل ناستا پاستا دا سے کہے چھ پتہ ہو لگی چھ دا حامل قرآن دے دا عامل قرآن دے دا حافظ قرآن دے دا ناشر قرآن دے دے بالکل دا معاشرے نہ جدا دے دا اخلاق دا ناستا پاستا اور دا اخلاق دا سے پکار دی چھ ٹول کور دا خاندان دا پہ انتظاری چھ اللہ کل دے دا خیستا خلق کولاو کی چھ منتی دا لفظ باؤ کنه بد اخلاق سړی خدا علی گوش وای که خلق وای لره ته ځان ساته وای خوله نه د سکرو دکان دی خوله نه ده وای د سکرو دکان دی چې کولاوی دی بس انګار وره دا د دې په څنګه راځي د موږ ماشه دا بدلول په کار دی امام الانبیاء ته او صحابی راو یا رسول الله پلان کې زنانا تہجد گزارلا تشپیر تولج پتا حجر کئی دروز روجی نیوی ستا سے عبادت گزار دا کوئی یا رسول اللہ دخلے نڈے رانا کار دا دیر پا دخلا کرا ٹولا محلہ تے نتنگ دا امام الانبیاء ہوئی جہنمی دا صدا جہنمی دا جہنم کا وزی کوئی یا رسول اللہ دمون خواہ کے او دنانا دا دا سے نفل اور تہجد نہ کئی اور دا سے نفلی ہو جی ننی خود اخلے نہ اخلاق والا دا دیر با اخلاق دا جب نہ دیر صفا دا امام الانبیاء ہوئی دا جنتی دا اخلاق بدیر دے طرح سے امام بخاری دا روایت نقل کرے دے چی وارا انسانا کم درجہ چی او سری قدر و دپر ہو جی او دشپی پتہ حج دو ملاوی اے انسانا در درجہ تا تپ خو اخلاق ملاوی اخلاق تے خیستا کا ماتیں پوجا کو آنا رسی پتہ نہیں لگی در جن پری دے ہوئے میرے در رشتیا و استری خونه اگر مولا تخرون ډیر بیا کوله کنه نو د باندې مولا چې د سپیدرو ته میلاو شي نو بیا د سترګې پټي چې بیا کته تا کسو کینی او کپاسی خو نه بس کوي یا دې چا ته بس کوي هغه څه کاروم نه ښه او یو حدیث در تاو مزه یې پکوي چې کور د زه خپل ځان له بسوجو کوي نبی علیہ السلام وی انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا اے خلقو داد محمد رسول اللہ دا معصوم جب اعلان دے چواو ز محمد گارنٹی در کو ما زمان تر کو ما د یو بنگلے د جنت پسند کی یو بنگلا دا تاکہ جنت دا بنگلے ذمہ دار یم ز زبے در کو ما اخر پیدا لا نہ زمان گارنٹی یا رسول اللہ دے چاد پانا الا من ترکل میرا ولو کان محقا آگ چاد پارا جگا تنازا جگڑا کیس پریگ دی اگر چی دے پہتوی سوران دا درو سرا انزا کالاو ششپک کالاو تا پہت آئے قرآن دا دیو سرا اگر لاؤ تا پہت آئے تو اے اللہ دا رضا دا پارا پریم خدا جگڑا لاشی تا تا نبی علیہ السلام پا جنت کی دا
د جنت په څنګه کې د بنگلې ذمہداري ده ستا په عدالت کې د لسو کالو نه خیر چې دې نو کیس لګېدل دی مقدمه جاری ده لسو کالو نه تا ته پته ده زه یې ګټمه زه په حقه یم خو چې ته راپاسې هغه کیس واپس کړي او روغ وکړي نبی علیه السلام وایي ستا دپاره د جنت په څنګ کې د بنگلې ذمہداري او دویم کار وببيت في وسط الجنة وببيت في وسط الجنة وارے زان پی پوکے کوئی چی دا پنوی ذمہ داریم دا جنت فمینس کی پسینتر کی دا آغا چا دا پارا لمن ترکل کذبا ولو کان مازحن سوچی درو پریدی اگر چی پٹو کو ٹکالو کی سب پریدی نازے گپ چپ لگے پڑے گپ کے درو ہوئے نبی علیہ السلام ہوئی چی سڑے درو پریدی نور خوبے پریدی نور چی نہ پریدی ان لانتی خو چی آگا درو غم پریدی چی پر گپ شپ کے لگائے دا درو غم پریدی نو دا جنت پا مینس کی بنگلہ محمد رسول اللہ ذمہ داری ہے اور نن چیدے دا دکاندار دکان پہ دروغو نہ چلی گی دا تاجر تجارت پہ دروغو نہ چلی گی دا وکیل وکالت پہ دروغو نہ چلی ہر سڑے لگیا رہے سوک دروغ ہوئی سوک دروغ لگی سوک دروغ کئی اور ترین کس وَبِبَيْتِن فِي أَعْلَى الْجَنَّةِ او دا جنت پا آلا درجو کی دا بنگلے ذمہ داریم دیر والاو خال والاو دا چاد پارا لمن حسنا خلقہو دا آغا چاد پارا حسنا خلقہو چی دا آغا اخلاق خیستشی چی اپل اخلاق خیستا کی دا پارا پا جنت کی پا آلا درجہ کی بنگلہ اخلاق خیستا کو بکنا کیونکہ ڈیر زیاد طلباء کرام ناستی او دے قرآن ہوئی چی دی ہم واوری او چی دے اخلاق ہونا خلق ہونا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سمامہ بن آسان داد یمامہ سردار دے لیڈر دے مشر دے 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 نبی علیہ السلام دے قتل دے پارا رہوات ارادہ اکڑا چی وجن نبی علیہ السلام قتلوں دے قتل پہ ارادہ گرزی تے خبر شو نبی کریم پس ارادہ یا رسول اللہ زمار وارست آدھا قتل ارادہ کرے دا کل حفاظت کوا اور دم رہا تھا پورے مخیط تلیو چی کی دے شی چی دے پہ خپل دے غلط ارادہ کی کامیاب شرے دم رہا تھا پورے نبی علیہ السلام اکتا حفظمو کو او دے چی پوشو چی بھئی نبی علیہ السلام خبر شوئے دے نو دے پا تختیزو کی اسو صحابہ قتل کرلارو تا چی دا کاریو کو نبی علیہ السلام ویچی دے چرت امومی لاوشی وی وجنائی چرت جاہو سا وقت دے گئے دے گرفتارا شو او چی گرفتارا کو نو نبی کریم خوالہ راوڑ تڑھ لے دے نبی علیہ السلام کوئی خبر یہ دا سوکتے بنا نبی علیہ السلام کوئی تغم سمام بنا سال دے جنہ دے ماچوی چی چر در بیانو میں وجنے خونن تڑلے مال رائے سور تموئے بوز مسجد نبوی سرا مسجد نبوی چی دن دستنی سرا اتڑے او سوی صحابہ تا دے چی دستنی سرا اتڑے پا مسجد نبوی کی وی احسنو اسارہو زمان علی قیدی خسلوک ندسرو کے خرمیوں کے دل روٹے راوڑے صحابی یا رسول اللہ ستاد قتل پسی گرزی ہوتا سوئے چھ روٹے راوڑے نبی علیہ السلام ملا صبرو کما خوب برا خبر ہے ندر کئے روٹے تاسو چھ جاسرس تیار بھی اگر راوڑے اواؤ رہے عمل کرو سہار او ما خام زمان ذاتی او خطا دا غیتا زب پہل شے او پدرس کوئے
زما د قتل د پاره ګرځي او زم چې سار او ماخام زما د بیړي بيزي د میخي پیدلا ورکوي دا سوچ وکړي دا اخلاق دي زما رو سار او ماخام ورکوي او کله چې امام الانبیاء جمعات ته راځي نو ته نه تپوس دي ما عندك يا صبح ما څنګه چل دي څنګه حالات دي هغه په خپل خبره کلک څه وي وی ان تقتل تقتل ذات دین و ان طاف طاف عن شاکرین و یا رسول الله کولنی می زم معمولی کس نیم ذات دین بدلی والا شکی بدل بوا وش اول محدثین د دې ترجمه دا دا څه کوي ان تقتل تقتل ذات دین وی کوجنی می نو تا ته حق دې چې ما وجنا زکه چې زوم یو قاتل یم زاده من دا مانم دا زوم یو قاتل یم ستا صحابه می وجلی دی نو تو پا حق ما وجنا او که تو ما ماف کئی نو تا فو عن شاکرین زرتا سنیم زبستا طول عمر شکر گزار یما نبی علیہ السلام ہوئی کوئی خلاق دے بیار عزیز دے تک کا جملہ ہوئی هر مانځه په نبی علیہ السلام څنګه یو ځل تپوس کې دې ته کټه کوي چې سور دې شي نبی علیہ السلام وي اطلقوه پریږده ګلاوې ته چې رسې ګلاوې کړې اسې راوارې کې نا سروا شو د مدینې نا جمعه نا وو تو بهر یو کجورا دا هغه کو وی کې د وګو یو چې نا لاړ وې لمبل مخلاص یو کو نوې جامې واغستلا لکسان تیری کی چھگوری پیار آگئے یہ نبی کریم اور تو قتل مخی زلی کی را روان دے تیر آگئے نبی کریم تو ای اوبو سو دیا تھا کہا رسول اللہ لاس تیرا مخی کہا رسول اللہ جی نبی کریم لاس مخی کو دے پچھ گشو اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسولو اللہ اکبر کلمہ یو ویلا مسلمان شو نبی کریم وچ دا د سنگ کلمہ یا رسول اللہ ایمان می مخ کی ضرورت ور دن نشو و چون کے تڑلے اما زک کلمہ نو ویلا چ صفا خلق دا و نو وی چ قید د زان آزاد ولو د پاره کلمہ ویل دا چ تا سو پری خو اس عالم چ خلق تپت و لگی چمپ مجبورے میں نہ دا ویلے مجرور مجبور ہو کر نہیں مسرور ہو کے کلمہ پڑھا خوشحالے بھی کلمہ ویلے و مسلمان شو اور سو یا رسول اللہ قسم دے پا اللہ تو دنیا کی پٹور کی مبغوز مخ اور جی کم بدرا تخکاری دیس آو اور جی دا ایمان را درن شو یا رسول اللہ پا کائنات کی طول انہ خیستہ اور محبوب مخرہ تستہ ہو گئے سلام مخرہ تا خیستہ ہو گئے بجلے والے ہوئی بس اللہ دے زمنگا اصحاس و حاضرین قبول اور منظور کی اور کا زندگی باقی و ملاقات پر باقی ضرور عرض کوم خپل بچی مدرسو ته وقف من ګرځو پدې ملکی ډیر خلک ډیر جماعتونه ګرځي خو زما جماعت زما تعلق د اشاعت او توحید او سنت سره دی او زما د جماعت تعلق چیرته وګرځي ډیر خلک خو دې خلکو ته چې ګوره قرآن د دې په لاس کې دی سارا ما هم قرآن بیانوي شپیو دروازه او دغه وای چې خلکو هم د دې قران د عقیده هم نه دې ته بچی راولې دې ته اے شی لالچ نه لري تک یو لالچ دې چې خلکو خپل دی کتاب الله سره د قران سره واسطه او تعلق جوړ کړي نو زمون کو وخت کې سړي زما شیخ شیخ القران امام محمد طاهر پنجبیری رحمه الله بیان کو د کالج یو الگ ورته نا ډیر خلک دي کیره خیر د کالج یو الگ ته نیوسته او تاسو نیو نه خوري
کہ بیان ختم شو دے یو دم راو او غاڑے ور کڑلا کوئی شیر سے سو خود دی کلی نیم دل تر آگل ستا بیان میں وار سما کلے مردان نو تلار تلے دا او بالکل دے نہر پا غاڑا غاڑا او تلار را غلے دا سدا لکلی بیان میں وار نزب تالا داور در کم تو برازی زما کلی دا آگا دور دے چی شیخ القرآن وئی ما کو پاکستان کے طول مدرسو تا خط ہو لے کہ مدرسو والا ہوں زما مدرسہ بھی ما تشتے ما قرآن دکڑے دے زمیدار سڑی زوے ما ما دا پاکتلو مدرسو کی نیمہ گھنٹا یو گھنٹا ٹیم راکے تنخواہ ناخلم پیسے ناخلم چائے روٹے نوارم زبا نیمہ گھنٹا دا اللہ دا رضا دا پارا ستا سکو مدرسہ کی دا قرآن درس کوم یو مدرسے ما لے اجازت را نارے تکبیر اللہ دعوت پلان کے روزی زمنگا پروگرام دے پر آشا روان شد مردان نظم او دا اللہ شان سے کم خبر دیا لکڑے وا اب کا کار ہو شد پما باندے ہوئے لما خام باندے ہوئے شپش ہوئے کلے پوری لرخ کاری او اگر خورا تا خبر کلے وا غمی پزر کی دا ام پتا گا خبر روانیم لیدے کی پورم یو دو کسان دی شمدونے تڑلی مشینان وستا رہی او پوشم چا لکتی سویلی واقع دی دی خوب پما ام لکی نوی اول اصویلی رو چیزا بیودم رمبیشو ماو دیا رکانا ایک کسان دی پلانجی کلی تا کمل آرکانا یو بلتا گوری یا دکل آو یو بلتا گوری ماو دی سنگا پختانے یو بلتا گوری لارتا نتا پوستون چوکن لارتا پوستی لارتا خیل سنگا پختانے گوری نتا خو زمان نوم درو آسے اخو پمون زمان درو آر آپ نیخشو مویت اللہ بندگان لارو خوئے بیہو رہا تھا تو دی خبری تم رہا اثرو چہو چی آغا پلان کے کلے دے او دا سے بزے او لارا دا سے ماو تو ایس کڑیا رازے ماں سر ماں ہو رسو ہوئے سنگ خلق کے ماں ہو رسو ہوئے ہوئے بلد سرنو ہوئے مشینان بور سرے دی روان شروع تا مانزر ٹیم چیزو خوبو اشن چی اشنایاں خواب دی اور آروان شوا یہ تو مانزر ٹیم ہوئی مزر مارو گو دریز ماری چی ماس کار پا یو زی موسکو جمع بکو اور بولی سنو سلا رہا تا پوسلی ہوتا مون کیا میں کھائے منگر سلو لائے لیو میں چی گیامی ممائی گیامی ٹی تیم دا والا دا او دا سوکر وہ بھئی کیا دا تیدار وین سے گیامی مام تیار میں کڑوی سمخ کی شما دیرا پسی ہو دے دل اور اللہ تا میں ہو دے دل قرآن میں شروع کو کہ سلام میں اوپر دا ہوئی چیدہ سے نشات قتل اور سوال میں اوپر اللہ سما بہت کے خدا ہوا توپک پلاس تھی شنڈنے تڑھلی دی اللہ مڑو لہو لار دی غلاگانو لہو لار دی اللہ زما پوست کے دعوی کے او دس میں پیو کو تا تمہیں پسی دکڑا وہ سو لزرون اپت لول ستا کر دے ویچے دا سو نشات او قتل میں دوڑ جاڑی دی جائے یہ وہ لے جاڑے یہ بس دا قرآن دے وی اور زمون دا بڑی سگاو تن نتلو اور زمون مجبوری دی من تلے دشو لکلی لارا دا دا ما تا یہ تسو کے ما ویزا با پنج بی مولان بی خواب آتوئی نم خو خور ما ویاد تزایم یا ریوی زبا در زبتان با قرآن دے ما ویسا یا ما ورس ہوئے زیتا بیا تبا کل رازیو
لاړم بیان شو چې واپس رالم زما ذهن هم خبره وتې ده دروجې میاشت ته قرآن بیانوم مخې یو کس ناست دی درس ختم شو پاسې دې شیخ صاحب زه دې وپېژندم ماوینا زه ډاکوی ما چې تا ته ویلو زما د زړه دنیا بدل شوې ده الله قرآن ته کښېنو رونه مونږ ته کوي نور هېڅ لال په الله یقین وکړئ ته د الله د کتاب سره خپل تعلق زده کړئ چېرته هم قرآن بیانېږي کېدی واورئ ستاسو خیر دی ستاسو د دنیا د آخر خیر دی الله دې ستاسو په نسلونو کې د خیر چینې روانېږي آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.